دا یو نظم ته وایم بس د دې نظم عنوان دی انقلاب چې رڼا د خپلې برخې به د انور نه راوباسو خپل ځان به د تیارو د سمندر نه راوباسو ځوانان به د نیستۍ د تور څادر نه راوباسو خپل هر یو مسافر به د سفر نه راوباسو جرګي چې لرو ځان به د هر شر نه راوباسو دا ژوند به د حالاتو د سنگر نه راوباسو یقین به په خپل ځان د خپل باور نه راوباسو ملګرو انقلاب به د خیبر نه راوباسو زمونږ مننه جی زمونږ د نصیبونو د ګړۍ ستنې ولاړې زمونږ د مرام پره گذر غني ولاړې زمونږ په شعور کې چرته لویش وسعت رانغی زمونږ په مزدو کې بس د برید ونې ولاړې دانه وانا خواره واره خیلونو کې تقسیم یو ریخي ریخي ګریوان یو په تارونو کې تقسیم یو په یوه ډبه قامي مفاهمت ته راټول نه شو په ځان لځان لځان له عددونو کې تقسیم یو غوږونه د دنیا مو په ماتم باندې کاڼه دي ته ګوره بنیادم په بنیادم باندې کاڼه دي د خپل ملي مرام اعلان ته غوږ د سره نږدي په مونږ کې هم څه خلک په قسم باندې کاڼه دي د خپل نیمچه جرأت ته لاسه خوار یو که نه یو یارانو د منصور غوندې په دار یو که نه وو یارانو د منصور غوندې په دار یو که نه یو دنیا خو ژوند بیخي د اسمان جۍ ته خېجولی او موږ د خپلو مړو نه وزګار یو که نه یو د خپلې انا ضرب که په دنیا منو یارانو که لږ شان تقدس هم د رڼا منو یارانو یو څو دروغ خبرې به دروغ ګڼو یارانو یو څو رښتیا خبرې به رښتیا منو یارانو ابس مو ګلاب خیله سم غر په وینو رنگ شي د بل زین راضی راضی زمونږ په سر جنگ شي د خدای دا ویل جهان ګوره په مونږ باندې تنگ شي د خلکو زندګۍ پکې په مفتو کې بادرنګ شي نو څنګه به دي خوشاله پښتانه ولاړ په ننګ شي چې ستا د کور بهرام دلی ملګري دا اورنګ شي نو ادراک کده دی وکړو نو رښتیا چې دورانیه دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي هو دا خبر هم صحیح چې مونږ ته مسایل شته خو مونږ سره د خپلو مسایلو وسایل شته زمونږ په وسایلو د اختیار فقط کمی دی څه غیر مرئي خندان په دغه لاره کې حایل شته نو د خدای راکړي پوهې په جزیاتو باندې شته یو په څومره نباتاتو جماداتو باندې شته یو دا غرونه نه دي ذخیرې دي د کانونو قسم دی په هر قسم مادنیاتو باندې شته یو نو که خاوره د هوا ده که موسم دی که اوبه دي که سترګې دي که مټې دي که زړونه که مازغه دي په دومره مالدارۍ کې داسې وږي تږي ګرځو د ځان نه ناخبرو دا زمونږ سره څه نه دي نو زمونږ ذموارۍ په مونږ بار ده او که نه ده د دې ادراک له پوهه څه په کار ده او که نه ده زه پوزه د ناجان انګر په شان نه تورومه خو تعلیم د ارتقا یوازې لار ده او که نه ده نو د فن او د هنر قدرداني راله پکار ده د رغښتو تاریخونو وداني راله پکار ده د ویش او تصرف هر خاني زمونږ زوال دی خاني کوي نو بیا باچا خاني راله پکار ده د یو ټبر د یو ټغر د یو ټبر د یو ټغر یو کور خلک هم مونږ یو د خپلې غم خادۍ د کور پور او سپور خلک هم مونږ یو زمونږ د زخمونو د ټکور خلک نور نشته زمونږ د زخمونو د ټکور خلک هم مونږ یو نو رسول به وسیله کو او الله به وسیله کو راځئ یو بل ته لوی کلام الله به وسیله کو خپل ژوند به د دې قام د ژوندانه سره مربوط کو یو بل ته دا د خوږ زړونو درزا به وسیله کو نور بس ته پښتانه غوندې واده را سره وکئ که تاسو ته منظور وي اراده را سره وکئ یا سر د تیغه تیر او یا معراج درمانونو بس دغه د ساحل کاکا ټپه را سره وکئ نو دعا راته له هغه جانه تل کوه ابداله یو ښکلي انقلاب ته انتظار کوه خوشحاله ګواشه د پښتون د تودې وینې استقلاله دا یاد لره زما د پښتونخوا د غره شماله سره سپین به د وطن د هر یو غر نه راوباسو کشتۍ به د برمودا د چکر نه راوباسو دا ګل د خودبینۍ به د نظر نه راوباسو اخلاص به د محراب او د منبر نه راوباسو الفت به د جومات د لوسپیکر نه راوباسو خپل حق به د خوړلي ګېډور نه راوباسو دا ښکر د پردي جنگ به د خپل سر نه راوباسو دا خاوره د دې ګلوبل انډوخور نه راوباسو نغمې به د کابل او پېښور نه راوباسو ولس به د غرق شوي مقدر نه راوباسو یوه بله سیاره د خدای د بر نه راوباسو یوه بله سیاره د خدای د در نه راوباسو یو بل فخري افغان د اشنغر نه راوباسو ملګرو انقلاب به د خیبر نه راوباسو ډېره زیاته مننه